عبید خان دا وګوره دا ویډیو سپیشل تا دا پاره جوړوم دا ملتان منډی دا شاپرې راغلی دی د سند نه ټماټر دی دا وګوره دا غونډې شاپرې دي دا داسې پراته دي وګوره دا ټماټر دی کوڼ او په هغه سیډ کې دا بیا په شیل کې دننه پراته دي عبید خان ګوره ورته دا غونډه ټماټر دي داسې هم پراته دي هغه خوا وګوره په فارسلانو کې هم راغلي دي دا وګوره دا فارسلان دي هغه خوا شاپرې دي دا مخامخ شاپرې دي دا داسې وګوره دا غونډه منډۍ ده د ملتان منډۍ ده ویڈیو جرکا